السلام عليكم ديلي كورتلي كلان فيسبوك بيج يوتيوب شانل باندې تاسو لپاره ریکارډینګ کوو د ښه سره موجود په مین بازار کورتلي کلان مین بازار کې او بازاران چې کوم ده د صفو دی ویجی پروګرام دی ښه سره او بس خاله مو چې کوم دی نن ورځ ډیر جوړ کړه ده راجا دی به سامان راستلی دي بازار دی راجا دی خپل بازار ولګو مطلب چې ویجی سبا ته کفیر وی 11 تاریخ ته سبا او سبا به ویجی ډیر خبره په 11 تاریخ شوی دی چې 11 تاریخ باندې بودی جوابي او بس بازار دی ګیدل دی خیر سره دا نن سبیا ټیم کې چې کوم دی بازار ګرم شوی دی ما دا ویډیو تاسو ته پوره کوو ویډیو لایک کوئ شیر کوئ حلقا روصلي ونن بزور دير غارب لي اس تيبوري دي چيدي پا اغا كي دي سو تي خدا فوقا سپايو كي دا گاي دي ها كچالور بچالور چارس نو زغب بشور بو ها بس مو طرف نا طول مسافر ده مؤمن مسلمان ده چور ده السلام علیکم بس علم نقصه ده بس ده غدی بس روجی تیره کمو جین چنه خیلی سبا روجی هشتا ده؟ سبا روجی هشتا؟ سبا ده این چنه خیلی روجی هشتا ها گیر ده تری خونیه؟ گیر ده تری خونیه ها یکی نم ده خیر خیلی زدی را که بس مو اغتون تا ده پینده چه خیر است سایی دوبا میشتا گیر می اینو خواستی بس تیری شو خود وامش کی سایی لبنی اونز او دست آرسو تلاوات نبرو نا وروجی صحیح په ونی سي دانا چې مو شوګر دی او دوه په بشر دی ورونه خپل بس وروجی ونی سي بونی ما جوړه وې دوی ته کني ونی چې بس کې ونی چې خلک لاس ونی سي داس تر شه دی پیندل اس ونی سي داس تر شه دی بس یو مو طرف دا وسو تو داس سلام علیکم بس وعلیکم السلام روح ستا بس امين امين ما دا ته را شروع دې خیر سره او ما دا غدي فروتم لګیدلې دي انور از داسې سبیا ټیم داسې نه وي چې د نن څنګه دا پروګرام څنګه شي هغه رالی دا نن ورځ څنګه ګرمه ده بس دغه دي ښځه دی نن ناست یو نن بچانې خرڅوي او بیا به چې کوم دی موږ پیشې چې بچانې خرڅوي ها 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 دګاته په لاره پښمنه ده ونن د بازار ګرم دي هر سړی خار او د ساده موده پوره کوي نو مثلا د نورو لا د خیر خیر څه په خو تاسو ټول باندې خیر خیر څه په شه څه ته ده امين الله مو دې په سیات روح کې سره ټول مسلمان امين امين چا ته څه قسم بيماري د پریشانی د الله د خپل کو ته باندې خاتمه کوي امين والله د مخ کې خیر وکړي الله دې رجا خیر څه ته کې په مسافر او په کلی ولا څنګه لګا خې خیر دی ما دا بازار ریکارډ کو کنه مسافر نه پاره ها راو وولو کنه دا څه خبره ده شه دا نه مو ها څه مسافر ته څه میسج ورکې امين موږ د ډېرې دواګانې کو ولې چې تاسو ربا لګا ته خدا کړی اباد دې سره خبر ده تاسو نه کاتو نه راځو دې غریبانا بالکل ټول ته دعاګانې ګورې الله خوشاله او اباد ساتي امين سبا دوی جشن لري ابا ان شاء الله تعالی دا که سبا نه بل اوسه ما خدا خیر ها نو سبا خو زم چې یقینا د ډېر خلکو په ګیاره باندې وای جانو زرا ولي مو ټول له بل خدای په کامیاب په دعا نه جانو امين امين وعليكم السلام خير الرحمن الرحيم
ببركة دي ببركة سنجي شير بطلي خير دي ميلا لك خفاوي دوري ها بودي دي دوري شو جي سنجي دي دوري شي بدا بدا خان نوسته سبابو څنګه چاله سبابو د جوښتا کنه یره یس پاتره لګي خپل ورور یس پاتره لګي نو په ګیاره کولی خلګي په ګیاره جوښا ده کنه سو پاته یس کو پاته لګاته لګي خپاده نه لګي مزه یس پاته سبابې پاتره چې مشهور مسلطان می پاته لګي خام مسلطان ان شاء الله خیر وي الله دې بک خیر وشي لګه لګه ککیا ککیا ده وړي ککیا فراز خان دې فراز فراز دم بګي وچو چې خدای دې جمعه تعالی خان راولي بیا ورته خستاونی باران راولي ها بلکنه چې خزه چې د ځان ته پټکسن ګرځوي د ګډری بار خون خوستن ګرځوي دین ته چې به ډار چې جمی کن ګرځوي درو ګل ابو دغه خو سورنګ ګرځوي صحیح بس بلی چې الله اجر با کور کې مور بن مجا ټنګ ټکو رو د میدان ته بو زم دین بیان ته سپیدارو مقام ته ور کوي به زمان ته مان نه مان نه چو چو بلی چې سترګې دې شلې دي بس سپین دې خلګري کور کې ګبین دې لانو کې لږ بین دی جنې خسته وزري زلا مت ټپو کې دري زلا د مور لډې رويري د پدغې جنې مېن چوم په دې بس کې چې راته نه راغوري د بس کې کدر زمين مولې جاړې ولې په لار کې ولاړې نظر نه ځکه دې نه واړې د نوشي د ډګې په دغه باندې چې راته نه راغوري د بس کې بلې چې کینګل چې اته لاړو الته ور ولې کېدو خلګو مړ کوو نو امر نور ولې کېدو ها بلې چې او کینګل او کینګل ستا غدري زوټه چې شروع تا غدري ټوټه چې شروع ستا ټوټه کې ابو ته چې ابو ته چې خپل ځوان باندې چې وګړه او کینګل او صحیح بلې چې اکبر په چوتو پر شاه ده کلی نه به هر شاه لري په کو د خوشي د خوشو به ته خو ورشه بلې چې زه خو دې ستي کومه کلی باندې جنگ ده تور جامې واچو دا کله ملنګ ده ها بلې چې پیسې دې سره وی دا چې بلې چې پیسې دې سره نیوي د کوبلي ما خو ټول عمر یار په کډ ګرځې دې نه اور سره ما چودې نه په پیسو په صفا چی بلبلې پیسې دې سره وی دا چخ پلي ا چخ پلي بلې چې ما اور سره سره کو دې سره سره کو لاړم د خبرګانه په پټي کې میوا شو کو بلې چې شو سر سره لاړم ډیرو مونږ سی و نظر دی و نظر دی بلې چې چې د خو आवाजونه پکړ کې وای تو کو نه مې ګبا راشه چې د خې بیا راشه دې حکم دې دنو نه واز ما هر شي دا یو ځل بیا وای چې د خې ولا چې د خو आवाजونه پکړ کې وای تو کو نه مې ګبا راشه چې د خې بیا راشه دې حکم دنو نه نه څه دې ونه کول دې کوم دې کوم دې سبا د تو کو زم څنګه نه نوس وعلیکم السلام څنګه چاله ظفر علی خان نوسته ظفر علی خان بسی اوس دوی دبی هغه چوپ کوي ویډیو او چې سوکیا او ریموتر پټې ده اوس نوم نشه نن دی اپ تیری زو ګیل شي سبا ته رجا شي پاتن لګي کوم کمال فایرون من حکومت کوي اها او بس سوک دو ګوره دغه خوشاله په دغه د خیر په رژیم مشتره کی امين او دولاس بجی ولس بجی دل تک مو کوټی کران بازار ده او خالق سیرو سی او نن ګارم یا نن بازار ش ګارم ده دا ته چې په ویلون کیږي کنه یو پاتل لګي صحیح دا چې کی پاتل چې په سفر ته مو د سکین دي پاتل لګي او خوشاله په دغه دا خبرې مې و بس نور مو تر بجی دل تاسو نه دم خوشاله امين امين دغه باندې سنگه نوزه شی آمین آمین خیلی او غریبانان دوالو بیلا موش پی غریبانان ملگری مانا بنا دیتا مانا نا خوشحال آسی مانا پاپر مپر خرسونی توسو گری که لگیای رو را آها او
بار چې څومره مرګري ټول د مسلمانونه وعليكم السلام مسلمانونه ډالۍ ورته پېښ کوم الله مو چې کوم د خوشاله او آباد لره امين خوشاله اوسه مسافر مو د یوه مشته دا وکړو چې مسافرې کې دا وکړو دی بالکل چې الله مو دې زلالات مو وګوسي د زلالات کې ډیر په پاکستان کې ها ها پاکستان الله ډېر خراب دی صحیح ډېر خراب ته ډېر ډېر ځان وینم مدد ته کې راشي څو دې روټه پاغه کې څو دې روټه را باندې او څوڅي څوڅي هم دا سي دا بالکل ټول مرګرو ته مخاص ته چې خصوصا د پاکستان د پاره دا وو کې چې الله پاکستان په خپل هغه باندې چې کوم مقصد د پاره جوړ دی چې هغه مقصد ته چې دوباره راو امين مرګرو دا وو کې ټول ته مخاص ته ولا مو خوشاله او آباد ده امين وعليكم السلام هلا کوړو څه کوي دلته کې خپل څه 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 وایي څه بابا په دکان نن په سبيعه کې بيو کړی سبات به بیا زوم دی ان شاء الله که ژوند وي دا به ماشوم ته انتظار دی مازیګر ماشوم ته بای ته راسو چې بای به نن سي او نن رول لوس سبا رجا ساله ته سبا رجا شتا کنه السلام علیکم وعلیکم السلام ډیلی ګورټی کلانا دو امیا طرف نه تاسو ټول کتون کو ته ډیډ دا وسنه بس نن خیر سره یی ګور ریس دا د ستوریف ته او نو ایږي په ولي کې خو تقریبا د 50-60% خلګي چې کنه سبا پښتا بېرته او نیم کسان یې چې کنه صفات نشته ده اها مثلا په کتیا غو کې چې می ټول وي دی په یو وي امين او ټول ملکونو می مثلا منانو باندې ورونو چې په واغ باندې روشي په واغ مختار روشي هغه ډېر مزاو دي صحیح او دې کې ډېر خلکو صدقي زکاتونه خیراتونه جسر الله تعالی دې ټول په خپل در کې قبول او منظور کړي امين چې چا څومره هغه کړه ده کنه ډېرو غریبانو سره به کې مدتونه وشو دو په کې ویونه وشو چې تاسو کې سم تا وړي راغلي ټول خلکو ته ملو شي وي دي او بس الله دې خپل در کې قبول کړي امين نو ته پک دې دغه سي خلکو ته لا په کویر کې چې غریبانو سره مدتونه وکي امين او بس وې مراد د نن راوتل دي او تاسو ته را چې کوم در نن ویډیو چوکې او بازار نن رشم ډیر ده ځکه چې روجي اوازه غونې کې دانو بسار سړې په سوداګونو په هو ده کنه صحیح او بس موږ هم لګایو خپل مزدوري کوو بس موږ تاسو ته دا وکړو دوستو موږ دا وکړو ولا مو پښول مو د نارچی کوم زینو کې او سکم د ویډیو پوری د لایک کې او شیرم کې او سبسکرایب کې او موږ طرف نه تاسو پر تا دا وسلام وعليكم السلام ډیر مننه بدل ته به راځي پرش په سبزی ته مينو ویډیو ان شاء الله بالکل دغه حمید بھائی اور ویډیو سبسکرایب کوي که څنګه مننه سبسکرایب کې بالکل سبسکرایب کې شیر کې او غای کې او ټول مسافر ته دا وسلام بس سبا ته خیر سره راځه ودای نه وځه ګرونا ګرونی او بس خلک په منډه را منډه دي سکسس یې کړی سکسس یې کړی نو ما تر دا وسلام وعليكم السلام ډیر مننه خیر دي څنګه ده دا خیر څنګه راغلی فیس وجود دې زوم راځو او ویډیو باندې لګایو السلام علیکم بس ویډیو ګورو څه خبر سلام دې بس اوس روجی په تیرا کې خلک لګیا دي ولادي په خیر خیریت سم ماشتي رګي امين بس کلی کې شخر خیریت ته او بس امید چې بارو خیر خیریت وي او بس راځي ټول خوشاله او اوس دي امين بس کلی کې بد غلط ته بس مست شره او دوه ویډیو ته بس خپل ویډیو کې بالکل او تاسو به کلی حالات موږ درته صحیح ډیر مننه خیر دې ډیر مننه وعليكم السلام خوشاله شه ډیر مننه حلقا سی وعلیکم السلام وره شوجی په سوچ کې ویلار ده خو چې ویلې ویلې په سوچ کې ویلار ده وعلیکم السلام دلته په ولې سبا سي چې سبا شتا کنه سبا خروجه ده ان شاء الله ها هارون پېښور ته نو ها شي لګونې زین نو زه به کنه ها دما بيزيو ها او بدل تا کې نه بازار شګارم ده بيزي ده او هغه ده دو کومو پوری نن اخیری دې زه زه خوراکي اری موشوم کله چې اسکریمونو بس واخرولو درمه میاشته کنه اها او بس مارته نو لونه پاتې لګي په دوبو ورځي صحیح او ورځي او شو په دې جا په خیر ساتي راکی امين او هغه دې هر سړی شاپینګ کوي لګي
خانه چه اینا نو کی صاحب بخله باند دی که خیر جو دی ان شاء الله تروی مرو بی یم جمعات کی پشتای نه کړی ان شاء الله او گیلا تاریخ زیات کړ گیلا تاریخ باندې هرجی هغه دې چې کړي گیلا تاریخ باندې شتا او مسالاری په خان مندر کې ټول تا دو پټ چې کو تا کینه ټی وی تا او تا دا اوس انو وعليكم السلام ولادي په خیر سره اوس باندې تیر کی امين بس ویو الله واسعيت يوم بس بابي هذا واحد منهم رجع مذا كليك يا خير يا الله خير آمين وعليكم السلام هو ده لا سمع هو ده لا نيل نور يا سما لا هذا جارة بجيش في بيجيم رولا وعليكم السلام خالد طب زي ما قلت ترون نانه پر لاو کی اوپر نانه پر لاو کی اوپر اے صبح ان شاء الله افتاری تا خیر بھی ان صبح اللہ تعالی ارجی په حوالے سے صبح شتا کا نشتا ان شاء الله خدا نیٹ مٹ کی خل مر گئی دا ہاں آمین وګړه که څوک سمو صاحب لري نو دی الله دې به خیر وشي وعليكم السلام څنګه ما راو دي دي څنګه راو دي خیر صاحب دوه څه دې چاته دو دنیا ګوري کړه او تاسو ګوره خلک ګوري نو ها اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم امو عزیزانو امو کلی ولا په دنیا کې کوم ګټوي نیوزیلینڈ نے لے کر کے تر امریکہ کے وہ دی اتنی نہ لے کر کے تر سعودی عرب پر جس چیتا سوکتی پٹور دا ملکون کے مو آباد دا وسلم نن ماشاءاللہ دی سنڈے ریز دا دس توریک دے گنا او مارچ دس دو ہزار چوبیس تقریباً سر اولس بجی دی تقریباً اولس دیو اولس بجی دی ماشاءاللہ دو شاپنگ کیجی دی یلوجی نو ماشاءاللہ سبو دا بکا خیلی پتا نگی سبو بیا بکا کلا ایدی خو پتا نگی پنجاب کی واوی کی بگی کی بل بی والا دی پخار رو ولی پخار دی تیر کی دو سا کوئی را قدرتی رو لما روانو ما دیلی کلی کلان دی دو لگیاو نو مویزاد ویدری خبری مزیو آقا تا کم چیر مو پا غمون ایدی خدای پا دو روژا خیر دیر سا تیری کلی کلی کم بود تیمی و مسافر من یا خدا من اتول من است و دو الک لگه و دولی کردی کنان نگاری کردی کنان و زخ دندی کنی رو و زد امور مشیرون و پیشیرون تا بزد دو سلام و رسم و در در من در اونجا خوشوره تیرکا و سیتی هم و کارسوک بیمارون دی اقید خدای سیتی هم کی و چه صبح فا اینی ریفیکل تیوی علاج اقید تولو تا ریعت اصیل کی آمین در نور تو تولکا بازور تا تولکا و مسابان نور اقابی کار بکخیری انشاءاللہ دیگار تیم پی صحیح و سلام درم درم و علیکم سلام علیکم
نو دا دا مې وکړل ټول او کپڑو دکان دې دل دکې کپڑے به کې خاصي بدل لکی عمر ډیر په غاړ بزنس لګایلی نه پویجو چې څه ایشو ده سبا مو ایروجی ساغه چې سبا د جاش تا کنه شته چوس خوشتا 100% چې سبا به ماشه لا روجاوی زګه چې دلته کې سمو عمر ان دلته کې میټینګ پوښو وختي دلته کې په بازار کې لګیو او موږ سره ډیسکشن وو چې مینو په جمعې د جمعې کې اعلان وکړي او موږ ته په سټیټس چې کوم دی د سوشل میډیا په باندې شیر کړي او موږ سره چوس تا سبا روجي او انجوای کړي مزه ته ولې او موږ چې کوم سو کړی ته بیا وځه زره شلکه نه مارکیټ ته نه نتلو مارکیټ کې سورته آل ګوري چې انوري سپې کې جن راغلي غنه دی راغلي نو هله که څنګه چاله ای دوی په حواله سره خبره کوي چې سبا ورځ شتا کده شتا نه ان شاء الله 50-50 دی پوه ول ها ها نیم خلګی چې سبا ته روزا شته دی او نیم خلګی چې سبا ته روزا نه شته دی نو بس مسجد قاسم علی خان ولا نوستي هغه دی صبح او دی ویلې به چې کنټرول یې هغه سره وي یم چې کلی وطن چې سمرا غا دینو مسجد قاسم علی خان لون دی هغه کې یغو یو کوم تعمیل کی چې هغه مو یته وې چې سبا ته روزا نه ان شاء الله به سرستر کوم دی ان شاء الله سبا ته مو شه روزا نه خو اوس هم مکس سی خالګه نیم خالګه یی چې شته دی او نیم یی چې نشته دی صحیح هر یو کو هغه کې هغه د غسی حساب دی صحیح صحیح بل لیکنه نو ان شاء الله الله دې هغه وکي چې کوم کې موږ ټول خیر خیر یا امین دې رحمن صدام سبا د شاش تا کنه بس دا به چې تاسو یو یخ خبره ده ها نه نه ته خو به کې سوي ده ته خو ما ګور کنه ته بس ډیر خلګي شتا او ډیر خلګي چې نشته دی ها او هغه وړي کې چې نشتا دی ها نو بس دغه خبره نو لري کې سي چې شتا کنه نشته دی ها که خیر یا الله دې به خیر وږي ان مو دې ته لاړ دې ها ستو ته وشته دی Deu que não é pra ti. Mobilinho do Conde. Anwar Ali da Rolulu. ان ورالینه دا ته پوس کو چې سبا روزا شتا که نشتا وعلیکم السلام بس مولانا چې و چې روزا نه مو شو روزا دا اینی ټایم بس مو ته لا په پازل ته تیار یم یو وای څه به بس مو ته دا د ټیم کو ولا په پازل ده کوم خدمات وسره وسره کو او الله دې په خیر رو ولي امين الله دې به په خیر تیرم کی امين بس نیک بدا خبر دي صحیح سنه شو زه باندې زه ګلوزه